بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلى عليه رب زدنا ما رب اشرح لي صدري ويسر. برون سبق کې مونږه د کتاب الله دویم نمبر قسم عام ذکر کړو د عام تعریف یو کړو چې فما يتناول افرادا متفقه الحدود او على سبيل الشمول چې دا لفظ ته ویل کېږي چې شامل وي داسې افراد او دا چې هغه افراد حدود متفق وي په طریقې د شمول باندې نو ایمان مراد الفاظ دي دغه چې معنی کې عموم نه او بیا وی چې افراد وي نو بلې سره ته خاص او ټول اقسام متل خاص العين خو ظاهر ده او خاص الجنس او خاص النوع د زکو تل خاص الجنس او خاص النوع د په مفهوم کلی باندې دلالت کوي په دا باندې دلالت نه کوي په افراد دلالت نه کوي متفقه الحدود چا کوئی چې کله اتفاقی ده سبب وتري نه دي او سو کوئی چې بری دا د سره مشترک ودره دغه مشترک په ادا سه معلوم باندې دلالت کوي چې هغه حدود مختلفي على سبيل شمول بلې سره د نکره منفیه وتله نکره منفیه اگر چې په افراد باندې دلالت کوي خو على سبيل البدلیت کوي على سبيل شمول نه کوي او بیا وی چې لکه دا تناول ټکی وي یا تناول وي استغراق ونه وي نو د پنځ باندې د جمع د پاره د عام د پاره استغراق شرط نه دی نو جمع منکر او جمع معرفه دا دواړه د پنځ باندې عام دي او د علامه صاحب التوضیح پنځ باندې صاحب التوضیح پنځ باندې چونکه په عام کې استغراق شرط دی نو جمع معرف او د پنځ باندې عام دی او جمع منکر د پنځ باندې عام نه دی بلکې د خاص او د عام په منځ کې واسطه ده پرې پوښو وای کنه اوس نن سبق کې د عام حکم بیانوي نو فرمایي وانه يوجب الحكم فيما يتناوله قطعا وانه يوجب الحكم فيما يتناوله قطعا چې دا واجبوي حکم په هغه څه چې دې شامل وي قطعي تور باندې نو په دې کې درې ټکي انه يوجب الحكم فيما يتناوله قطعا دا درې خبرې وکاو يوجب الحكم دا مصنف وي نو دا رد په چا باندې چاوي چې دا عام مجمل له عام سره مجمل یعنی ته لکه دین افراد مراد دي سون افراد مراد دي 3 مراد دي 10 مراد دي 8 مراد دي لاک دي مراد دي 2 لاک دي مراد دي نو دا مجمل له زګه دا اعداد د جمع دي ندی هیڅ موجب هم نشته دا مجمل له بلی باندې وسو پورې چې مجمل نه راغله تفسیر وضاحت نه راغله هاي پورې بلی عمل نکو بعض وی توقف پکې کوم چې لکه څه دلیل قائم شي چې دلیل لګي دون افراد مراد دي او فيما يتناوله په دې ضرورت باغ چا باندې دی چې دغه دي کنه چې کله یو ټکی مفرد ذکر شي داغه نه به یو مراد وي او چې جمع ذکر شي نو داغه نه به درې مراد وي ځکه چې د فرد د مفرد د ټول نه اقل جنن هغه یو فرد دی او د جمع اقل جنن د درې دي نو دا درې غو بګي یقیني دي او د دین علاوه په نور کې با توقیف او موقوف پیدا په دلیل باندې چې کله دلیل په ذریعہ سره پته ولګي چې را دا او دلیل دون مراد دي نو مصنف وی فيما يتناوله چې ستوم دا عام شاملېږي هغه ټول به مراد وي درې او یو به نه مراد هغه پوه شو به باندې او قطعا چې وي نو بدی سره ته په امام شافعي رحمت الله علیه باندې امام شافعي رحمت الله علیه چې عام ظنی قطعی نه لري عام ظنی قطعی نه لري او چې عام ظنی څه کوي کنه چې هیڅ یو عام د سنشته چې داغه نه بعد سونه خاص کړل شي نه مګر کله چې یو عام چې هغه باندې دلیل موجود دی دینه څه شنه خاص کړل شوی لکه ان الله بكل شيء عليم ان الله بما تعملون بصير نو بای کې بیا سره هغه نشته دی او چې کم یو د سی وی عام داغه نه بخامه خاص کړل شوی خو شوی نو وای چې دا احتمال د خصوص لري هر عام چې احتمال د خصوص لري دا قطعي فائدہ نه ورکوي بلکې ظني علم فائدہ ورکوي موږ ورته ولکه دا احتمال چې دی کنه چې دا هر عام کې د خصوص د مخصوص د خاصوالي احتمال شته دا احتمال دی ناشی بلا دلیل دی او احتمال ناشی بلا دلیل موږ نه منو که احتمال ناشی بلا دلیل جو بیا منو او کنه نه منو احتمال ناشی بلا دلیل څه ته وایي لکه دا ته مالک راځي خو چې دیوال په باندې راغوځر شي نو دیوال ولې راغوځيږي چل دی دا دیوال کچه دی نه دا خو پوخ دی دا اوسې مټي دیوال دی پلستر شوی دی هغه خپل مزیدار ولاړ دی نو دا احتمال د دیوال راغوځي احتمال شته خو بلا دلیل دی سره او اوس یو دیوال چې دا راخټو غټو دی او یو ګټه په یو طرف ته راوتی او بل طرف ته راوتی او ملای ماته د دې کوک شوی دی تاسو وګورئ د دیوال خواته مو دی د دیوال پر ځان مګه د دیوال په باندې راغوځي نو دا اوس احتمال ناشی به دلیل دی ویګه به نه نو موږ ټیک ته عام مخصوص من بعض موږ منو
والا چې کله احتمال ناشب بالدلیل وي اجب بلا دلیل وي بیا نه منو په دې باندې پوه شوي نو دا عام حکم سره وانه يوجب الحكم فيما يتناول قطعا وګورئ چې دا واجبوي حکم لره فيما يتناول باسکه چې دې ته دا شامل وي دا عام شامل دي شاغیتا قطعا قطعي تور باندې بیان لحکمه بعد بیان معناه د معنا بیانول نورستو مصنف رحمت الله علیه بیان کوي د حکم د دې فقوله فرمای یوجب الحكم دا یوجب الحكم ردنا على من قال لا رد په هغه چا باندې چاغوي ابو عبد الله الثلجي من الاشاعره اشاعره باندې رد چاغوي انه مجمل چې عام چنده سره مجمل څه ته وایي چې دا غي او معنا واضحه نوي ولی مجمل له لاختلاف اعداد الجمع ځکه د جمع عادتونه چې دا بدل دي د جمع عادتونه چې دا سړي بدل دي لکه پوه شو به معنی د جمع عادت لکه جمع قلت د 3 نه 5 پورې دلالت کوي او جمع کثرت د 3 نه زیات پورې دلالت کوي وسد مراد ده مجمل له فلا يكون موجبا اصلا نو دا به سناړو موجب نه بل يجب التوقف بلکې واجب ایسا توقف حتى يقوم الدليل على معين چې دلیل قائم شي په معین باندې چې لګي څه مطلب ده لکه پوه شو به معنی وقوله فيما يتناوله او فيما يتناوله په دې کو رد على من باج باندې قال چغوي لا يوجب الفرد الا الواحد چې نو واجبي فرد مگر یو ولو الجمع الا الثلاث مطلب دا کټکه مفرد کرو یو به مراد وي او کټکه جنن دا جمع کرو نو سو به مراد وي درې به مراد وي والباقي موقوف على الدليل او باقي موقوف په قيام د دلیل باندې او دا درې به ولې مراد وي ځکه چې اقل جمع درې او اقل د مفرد یو دی خدا نور دي نه بری نور کې وقوم ثابت والله موقوف دي وقوله فيما يتناوله خداو شو كنا وقوله قطعا فقطعا رد على الشافعي رحمه الله عليه حيث ذهب شاعت لديد الى ان العام ظني عام ظني ولي لانه ما من عام الا وقد قص منه البعض ذكر دی وجه هي عام د نشته نه مگر داینه بس خاص کله شوی فيحتمل ان يكون مخصوصا منه البعض نو هر عام دا احتمال لري الذين بعض سونه خاص کله شوی وان لم تقف عليه او کله چې تپوانه پرې باندې چیر دي نه خاص کله شوی نه کنه خاص کله شوی نو فيوجب العمل لا العلم نو دا واجبوي علم ظني لا نه علم يقيني لرا علم ظني لرا نا عمل علم يقيني لرا فخبر الواحد والقياس لك خبر واحد او قياس دا علم ظني فائده وکړي دا فائده وکړي ونقول ومن ورته وایو چې هذا احتمال چې هر عام دا خاص احتمال لري نه دا احتمال له ناشب الى دلیل له ولا يعتبر دا اعتبار نه کولږي واذا خص عنه البعض كان احتمالا ناشئا عن دلیل او کله چې دینه بعض څه خاص کړی شو نه غو بیا ناشئ عن دلیل ده فيكون معتبرا جواب ته په دې باندې معتبر ده لکه پوه شو به معنی نو هغه چې کوم احتمال ناشب بالدلیل وي جمعه پای کې موجوده عام ظنی نه عام ظنی ده یقیني نه پوه شو به معنی فعندنا العام قطعي فيكون المساوي للخاص دا هم به باندې عام څه شو قطعي شو نو چې عام قطعي شو نو لدی په درې سره خاص منسوخ کول دا جایز دي ځکه د ناسخ د پاره دا خبره ضروری ده د ناسخ د پاره دا خبره ضروری ده چې د منسوخ سره با یا به غوړه یا به سره په لدای کې برابر وي په درجه کې به برابر وي نو دا عام د خاص بشاندې شو نو د عام په ذریعه سره خاص چې نه دا سکیږي منسوخ کیږي او په دې خبره باندې دلایل وس پیش کړي یو دلیل دار چې پیغمبر د خدای صلی الله علیه وسلم فرمایي استنزهوا عن البول فان عامه عذاب القبر منه تاسو د وړو بول او نزان سعودي دغه جام عذاب قبر د دینه دی نو دې حدیث نه په عموم سره دا خبره معلومه شوه چې واړه بول جنن نه ناپاک دي واړه بول اصلي او په خاص واقعیا کې دا واړه بول د پاکي دو دلیل لکه حدیث د عرنیین عرینه دا یو قبیله وا راغلی د دینه څکسان نا کسانو کو وکسانو په حدیث کې مختلف الفاظ راغلي یو دا چې درې د یو قبیله نو درې بل د عقل قبیله یا د عرینه قبیله مکه به تاسو بیا تفسیرونه وکوي دا واقعي اوریدل چرته نو دا وکسان چې نن دا راغلي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې ایمان ظاهر کو درې دا عقل قبیله او سلور د عرینه قبیله بعض احادیث کې عقل قبیله خلق راغلي او بعض کې عرینه راغلي نو دا وکسان چې نن دا راغلي
په مکه مکرمه مدینه منوره کې ایمان راوړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په صحبت کې او دو باندې ته راغلي او خېټه یو پړ سي دي وجودونه زیات شول پیغمبر علی السلام ودا بوته په کوم ځای کې صدقې او خان دکېږي ال دکې چې نو دا بوزه یو د صدقې او خان او دوی ته وی چې اشربوا من ابوالها والبانها د دې په دې باندې وسکي او د دوه واړه ول په دې باندې وسکي وس دغه کسان چې نن لاړل دا هغه پي چې کله وسکلو دا هغه واړو بل چې وسکلو دا به خدای په خره وستلو نو د دو هغه بیماری خو خښوله او دا غینه بعد د دو د دغه د سارو ته د صدقې د کوم وقاتو هغه د سترګې خړې شوې نو کوم شپنکیان چې راي هغه مړکړلو او مسلیک مطلب سترګې ته راو باسل غوګونه دی وشو کولو او پوزې ته وشو کولې او د قصې پرې خودلو او هغه خان چې دی وشل په دې کې یو کس خدای پاک دې اندام محفوظ کړو الله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دی وی چې دا خلک د سي عمل کړي اسلام دا خلک راونی سي او راوینه ولو او خالد واغستل او د قشان مستیک لغه نو دا حدیث لري نو دا دلیل د خبرې دی چې ابوال دا واړه بول د ماکول اللحم سروي چې دا جایز دي زمونږ په دې باندې ماکول اللحم سروي واړه بول چې دا جایز نه دي او امام محمد رحمت الله علیه وی چې بول د مایوکل اللحم پاک دي او امام ابو یوسف رحمت الله علیه چې د دوايي د لپاره جایز خو شرایط ته بګي چې طبيب حاجق ورته ولې او دغه نه علاوه د حرام نه علاوه بل څه سیلند د لپاره د علاج نه وي انو به باندې معقول هم صحیح دي پوه شئ منګه وایي چې چلې چې دا حدیث نه دا منسوخ دی دا حدیث منسوخ دی په سمانه په استنزه علی البول باندې او بل دا په دې باندې قرینه ده چې دا حدیث کې وو حکم دي یو دا چې ابوال او البان جایز دي او دویم نمبر دا چې مسله جایز ده نو مسله به اتفاق چې دا حرام ده منسوخ شوی ده نو دا شانتي د ابوال او البان سکل چې دا هم منسوخ له شوی دي ځکه دې څه کوکیږي نو چې دا حدیث یو ټکړه منسوخ وي او بل نه منسوخه سری پوښوي نو دلته کې څه چلو شو د عام په ذریعه سره خاص نه داسه شو منسوخ شو نو د عام په ذریعه سره خاص ولې منسوخ کیږي نو چې فعندنا العام قطعي زموږ په باندې عام څه شری فيكون مساويا للخاص نو دا به مساوي د سره حتى يجوز نسخ الخاص به چې جائز ده منسوخ کول د خاص بس سره با عام سره یعنی انه يشترط دغه چې شرط په ناسخ کې ان يكون للمساوي للمنسوخ چې مساوي به دسا او خير منه يا براغنا كحديث العرنيين لك حديث العرنيين شو چې حدیث العرنيين دا واقعا خاص ده نسخ دا منسوخ کړی دی بقول استنزي عن البول وعرنيون قبيله عرنيون یو قبيله ده ينسبون الى عرينه چې دې نسبت کوي کې عرینه ده او عرینه چې شهر لکه وای عرینه تصغیر د عرانه ده الذي هي واد بعرفات چې په عرفات کې دا وادي نوم ده وحديثهم او حدثوا هغه حدیث ما روى انس بن مالك رضی الله تعالی عنہ هغه چې روایت کړی دی انس بن مالک رضی الله تعالی عنہ ان قوما چې یو قوم من عرینه د عرینه اتوا المدینه ترى المدینه منوره ده فلم توافقهم فدوما المدینه منوره ابو هوا برابر را نغله ځکه خراب خلکو د خراب خلکو باندې د مدینه منوره هوا صحیح نه راځي فاصفرت الوانهم د دور رنگونه سشولو زیرشول وانتفخت بطونهم او خېټې او پړڅېدلې فامرهم رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر اسلام کومو ان يخرجوا الى ابل الصدقه چې دوی ویستل شي صدا د صدقه او خانده ويشربوا ورسكي بدواني من البانها وابوالها د البان او د ابوالونه لکه پوښي حدیث مبارکو کې ان شاء الله دا تفاصیل بیا وای چې لکه پیغمبر علیه الصلاه والسلام توضیح سنن وای تاسو اثر سنن تاسو خامس دغه رامیا خامسه کې ان شاء الله بدل باندې موای ان شاء الله د نور حدیثونو کې چې پیغمبر سلام د تصویر د ابوال البان کوم کړه ابوال بګیدو دان د کړو فصحوا پس دو صحیح شول ثم ارتدوا بیا دو شولو مرتد شول فقتلوا الرعاة او لو غشبنکان قتل کړل واستاقوا الابل او ويس غلا ولا غوخان فبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم في اثرهم پیغمبر علیه السلام د دو په نقش غنم په ولګل قومن يقوم فاخذوا دون ولا شول فامر بقطع ايديهم پیغمبر اسلام حکم وکړ د لاسونو د قوپ پرې کولو وسمل اعينهم او د دسترګو دراويستلو وترکهم فی شدة الحر او د پرې خودلو د په سخته ګرمۍ کې ترتیب ورچې دومره شي لکه پوه شو مې باندې فهذا حديث خاص ببول الابل يدل على طهارته وحله نو دا حدیث خاص دی د اوخ په واړه بولو خدای خیر د اوخ دا په
مړ شو که ژوندی دی لا دا نه ودرې کنه غړې کوم یو سټه باندې دروند دی دا حدیث خاص دی د اوخ دا چې د اوخ واړه بول جن دا پاک دی او حلال دی وبه تمسك محمد رحمه الله عليه او په دې سره دلیل نیول امام محمد رحمه الله عليه فرمای ان بول ما ياكل لحمه طاهر چې بول ما ياكل لحمه سري پاک دی ويحل شربه للتداوي وغيره او دا واړه بول د دوايي لپاره هم جایز دي او دا واړه بول د دوايي نه علاوه د بل سره لپاره هم سري وعندهما د صاحبین د شیخین بل باندې هو منسوخ بقوله استنجي عن البول دا به استنجي عن البول سره ده وهو عام او دا عام لما كل لام وغيره فقد نسخ الخاص بهذا العام دا خاص منسوخ له شو بلی عام سره فبول ما يؤكل لحمه وغيره كل نجس حرام نبول ما يؤكل لحمه وغيره كل نجس وحرام دي لا يحل شربه نه يغسل حلال دي واستعماله للتداوي او د دوايي لپاره استعماله حلال دي وغير عند ابي حنيفه رحمه الله عليه ويحل عند ابو يوسف رحمه الله عليه في التداوي للضروره على ما عرف امام ابو يوسف رحمه الله عليه په دوايي لپاره جائز دي د ضرورت او هغه چې پیژندل شوی دي په کوم ځای کې پیژندل شوی په فقہ کې دا پیژندل دي چې لکه یا طبيب حاذق به ماهر به او دویم دا چې پته ولګي چې په دې کې دا شفا موجوده ده او دریم دا چې هغه چې لکه د علامونه علاوه بل څه د لپاره جوړښت نشته دی نو بیا د سکی وقصه هذا الحديث الناسخ او قصه دي حديث ناسخه استنزي عن البول چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو صحابي معاذ بن جبل سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنہ 70000 فرشتي هغه په دای کې راغلي وي پس کې راغلي وي وجلب کې راغلي وي چې جنازې لپاره کې په شریک شوې او چې کله په قبر کې خو ده شو لما مالو انه لما فرغ من دفن اصحابي صحابين صالحين صالحين وبتلي بعذاب القبر وهغه مبتلا له عذاب القبر سره جاء الى امر دي پیغمبر سلام درقه لړاو ورته وي فسال عن اعمال د اعمال مبارک ته پوښتنه کو فقال دغه کان ير الغنم غړي بيزي به ساتله ولا يتنزه من بوله او د وړو نه بيزان نه ساتو نو فاين اذن قال بدا وقت پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایل بدا وقت پیغمبر علیه الصلاه والسلام فرمایل سی فرمایلو چې استنجي وال البول فان عامه عذاب القبر منه چې دا وړو نه ځان ساتي ځکه عام عذاب قبر ته دي فهو بعزب شان النزول ايضا خاص ببول ما يكل لحمه ودا خو د شان نزول په اعتبار سره خاصه او عموم اعتبار چې د الفاظ لوي واقعي نه وي كان لو كما كان المقصود منسوخ لكن څنګه چې منسوخ خاصه به سره ولكن العبره لعموم اللفظ لكن اعتبار عموم د الفاظ لره واقعات لنه ده والذي يدل او يوبل خبره ويوبل چې لکه ته چې لکه دعوه د نسخ بستاله سیږي چې کله لکه ته دا اومنه چې دا استنزي عن البول ولا واقعا ورستو دا او اورنيون دا واقعا سره مخکې د کنه ځکه دا ناسخ د لپاره دا خبره ضروري ده چې دا به منسوخ نه بسوي ورستو به کنه نو الکه وای دا خبره بلې منځ دلیل څه کوي وشته کنه والذي يدل هغه چې دلالت على كون حديث العنيين چې حديث د عنيين دا مخکې د منسوخ ده بهذا الحديث بدي حديث باندې ولي ان المثلة التي ذكر مسلاغه تضمنها حديث العنيين چې کوم متضمن په حديث العنيين کې نو دا منسوخه بالاتفاق لانها كانت في ابتداء الاسلام ځکه دا په ابتداء الاسلام کې دا نو چې دا مسلا بالاتفاق چې دا منسوخ ده نو د څه کو کې دي چې دا حديث نیمه ټوکړه چې دا منسوخ او نیمه چې دا منسوخ نه وي نو چې مسلمان منسوخ ده نو بول نه ما یو کل رحموم سری په هغه به نشوي کنه مرواړ وینه